د سپېڅلي خدای تعالی په نامه سلام، وخت مو په خیر. عزتمندو لیدونکو د اتو بجو خبري ټولګه ته ښه راغلاست. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکي. په ترکیه کې د افغانستان او پاکستان د مذاکراتو پیل، د اوربند غځول د دواړو هیوادونو ځمکنۍ بشپړتیا او هوایي حریم ته متقابل درناوی هغه مسئلې دي چې په دې غونډه کې به پرې بحث وشي. د تیلو د استخراج هڅې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د ډیلټا نړیوال شرکت له اجرایوي رئیس سره کتلي او خبرې اترې ترسره کړي دي. او د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزو لارو تړلې پاتې کېدل، د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزې لارې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د زیاتېدونکي تاوتریخوالي وروسته تړل شوي او تر اوسه نه دي پرانیستل شوي. بشپړ خبرونه، زه یوسف خان لالی یم. د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اوربند د موافقې په اړه د دواړو خواو ترمنځ د خبرو اترو دوهم پړاو د ترکیې په استانبول کې ترسره شو. د افغان پلاوي مشري د افغانستان د کورنیو چارو وزارت مرستیال رحمت الله نجیب کوي او د پاکستاني لوري استازیتوب د پوځ د عملیاتو مشر او د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت استازی کوي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په خپل ایکس پاڼه کې ویلي چې د اسلامي امارت پلاوی د افغانستان او پاکستان ترمنځ د خبرو اترو په دوهم پړاو کې د ګډون لپاره ترکیې ته تللی دی. د راپورونو له مخې په دې غونډه کې د کورنیو چارو وزارت مرستیال رحمت الله نجیب، په قطر کې د افغانستان سفارت سفیر سهیل شاهین، د اسلامي امارت لوړپوړی غړی انس حقانی، د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال نور احمد نور، د دفاع وزارت د عملیاتو مرستیال نور رحمان نصرت او د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي ګډون کړی و. د پوځ د عملیاتو مشر او د هغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت استازي هم ګډون کړی و. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویان طاهر حسین اندرابي وویل چې اسلام آباد د تاوتریخوالي د زیاتولو هڅه نه کوي. نوموړی له اسلامي امارت هم غوښتنې لري. اسلام آباد افغانستان سره د تاوتریخوالي د زیاتولو هڅه نه کوي، خو موږ د اسلامي امارت له چارواکو غواړو چې د ترهګرۍ پر وړاندې په مبارزه کې خپلو ژمنو ته ژمن پاتې شي او د پاکستاني طالبانو بلوچ آزادي غورځنګ په څېر ډلو پر وړاندې د تایید وړ اقدامات ترسره کړي. له بل خوا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې اسلام آباد ته ملري چې په دې غونډه کې به د خپلو امنیتي اندېښنو د حل لپاره د څارنې ځانګړي میکانیزمونه رامنځته شي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ غونډه او د امنیتي همکارۍ او متقابل درناوي تړون د کارپوهانو لخوا په لاندې ډول تحلیل شوی دی. معضلات داخلی پاکستان مربوط به خودش میشه. اگر TTP هست یا گروه های هر از افغان دیگه وقتی که اردوی منسجم داره، استخبارات قوی داره، پس چرا مبارزه نمیکنه؟ افغانستان مستلزم است که در امتداد خط فرضی دیورند بتونه تأمین امنیت داشته باشه تا منافع ملی ما با خطر مواجه نباشه. د راپورونو له مخې په دې خبرو اترو کې به د اوربند غځولو، د دواړو هیوادونو د ځمکنۍ بشپړتیا او هوایي حریم ته د متقابل درناوي او نورو اړوندو مسلو په اړه بحث وشي. پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی عزیز مارت صاحب. مارت صاحب ستړی مه شئ، وخت دې په خیر، خپرونې ته هم په خیر راغلی. مارت صاحب، وروسته د قطر د مذاکراتو څخه اوس مهال په ترکیه کې دغه مذاکرات تاسو څنګه ارزوئ؟ مننه جناب الله صلی تاسو حقیقي همکارانو ته لیدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم سلام. ګورې دا خو ادامه یا بله برخه د هغه ناستې ده چې په قطر کې سره ناست وو، اول ته ځینې ژمنې ترسره شولې یا مثلا تړونونه سرلاسلیک شول. دلته ویل شوي وو چې دغه پروګرام به د قطر او د ترکیې د پام لاندې به مخې ته ځي او بله ناسته په ترکیه کې کېږي. دا دغه برخه ده. ګټې او هیلهمندي په دې کې دا ده چې دواړه خواې اوس دغه کړنې دا څو ورځې چې تېرې شولې دوی داسې یوه ژمنه سره کړې ده، دا سره څېړي کوم نواقصو مثلا وروسته کمبودي یا شی که لري دا بیرته اصلاح کوي. که چا نقص کړی په دې کې یا خلاف د کوم عمل او خبره کړي هغه هم د څېړنې لاندې ول کېږي. او د دې د بشپړېدو برخه هم همدا ده چې نور که څه غواړي پې زیات کړي یا مثلا نورې خواستې ولري یا په یو بل باندې نیوکې ولري، هغه هم دلته مطرح کېږي. اما شک و شبهې په دې کې پیدا شوي دي چې
چې ژمنتیا ته باید یو مسله که ډېره اهمیت لري مهمه وي چارواکي هغه کچه دی د دوی باید معلومه وي و دلته مثلا د مرستالیانو یا د ټیټ پوړو چارواکو په کچه باندې دا ناسته ترسره کیږي دلته مثلا مخکنی بیا هم ښه وه وزیران دفاع دلته موجود دلته خو د تقریبا د وزیرانو مرستالیان تللی دي یا د پاکستان لوی نه خو هم بیا نور هم یو څه ټیټه حالت ده یو استازی لیږل شوی ده مثلا بیا دا نو هغه موضوع هغه ماهیت و اهمیت و هغه وزن چې ورته وایي هغه دروندوالی لږ راټیټوي داسې ښکارېږي دوه خبرې به یا به دا چې په قطر کې هر څه بشپړ شوي دي چون دغه چې که تعهد شوی و یا ژمنه شوې وه چې بیا به د څېړنې دپاره په دویمه برخه به ترکیه کې کینو دغه یو ټایم مراحل به نور مشکل حل وي دواړه خوا به ټول شیان څېړلي ویلې به صحیح ده درسته ده ښه روان وي دا پروسه به بشپړه کړو او یا دا ده چې د پاکستان له لوري نه په زړه کې کوم شی شته ځکه دغه د پلاوي سطحه بالکل ډېره ټیټه شوې ده نو هغه به وایي چې کوم ژمنتیا څه به نه لري داسې عادي هغه د ظاهرا یو پروسیجر دپاره د پروتوکول دپاره به د یا تشریفاتو پر بنیاد به پلا به لېږله څه تر خبرې سره وکړي نو په ټوله کې بیا هم د افغانستان له خوا هیلهمندي دا ده چې دا چې له اولې ناستې نه بیا دومې ناستې خپلې ژمنو ته ځي دا په دې معنا هم کېدای چې دوی ژمنتیا لري خپلو خبرو ته نو دلته بیا نو خبره په دې کې د جګړې او د خشونت او د تور لګولو د بدبختۍ او چې بدبختي دواړه ته وسپا دواړه ته جوړوي په ځای خو بیا خبرې وسي مسله د خبرو د تعهد او تړون د دې لار نه حل شي دا خو دواړه وادو پاکټ درست په ډېره بخښنې سره جناب مارت صاحب څومره د دې اټکل کېدلی شي څومره د دې امکان کېدلی شي چې په دغه ناسته کې به د پاکستاني له لوري څخه د اسلامي امارت د رسمیت پېژندلو مسله هم مطرح شي ځکه چې د اسلامي امارت سره پاکستان مذاکرات کوي سفیر یې استولی ده د اسلامي امارت سفیر یې منلی ده اوس هغه وخت نه ده چې پاکستان د اسلامي امارت په رسمیت وپېژني ګوره د رسمیت پېژندلو مسله یو نړیواله مسله شوې ده نړۍ په دې کې یو ژمنتیا کړې ده نړۍ سره یوه شوې ده خصوصا بیا ته دوه قطبه دي اوس کې ایران کېدای شي مثلا دا کار وکړي ځکه د روس پلوی ده فعلا دغه ګټې حالات اوس دا ایجابوي چې روس سره دوستي وکړي چین بیا روس سره که دوست هم د ځان ته ځان وایي یا مثلا نور د شرقي اروپا هېوادونه یا مرکزي اسیا هېوادونه کولی شي ځکه د دوی هغه بلاک مشر روس افغانستان په رسمیت پېژندلی اما پاتې ناتو هېوادونه د ناتو سره ژمن هېوادونه د دوی ملګري په ګډون د پاکستان هندوستان استرالیا کاناډا او دا د اروپایي هېوادونه دا بیا نو په خپله ژمنه ولاړ دي دوی وایي چې تر هغه چې دلته د ښځو د نجونو تعلیم درست مارت صاحب په ډېرې بخښنې سره جناب مارت صاحب دلته تاسو ویل چې پاکستان او هندوستان ولی یو غټ تحلیل دلته دا و چې هندوستان د ګواکې اسلامي امارت په رسمیت وپېژني وروسته له دې چې رسمي استازی معرفي کړ تخنیکي ماموریت ډیپلوماټیک ته لوړ کړل وایي اوس به خپل اسلامي امارت په رسمیت په ټوله کې پېژني امکان شته ګوره دا یو سلیقه‌ایي حالت راغلی په ډیپلوماسي سیستم کې موږ چې کنوانسیونونه د یو شپېتم او درې شپېتم ګورو یا پروتوکول ډیپلوماټیک ګورو یا اساسات د خدمات د ډیپلوماسي کنسولي ته ګورو د هغوی خلاف داسې کړنې ترسره کېږي مګر هم دې ته اوس یو بڼه ورکړې ده څو دنیا کې غږ نه پرې کوي یو سلیقه‌ایي خپل مشکل هغه رسمي توګه نه غیر رسمي حل کوي سفیر رالیږل معنا د رسمیت پېژندلو ده په ټول دنیا کې دا شرط ده زه د یو پخواني ډیپلومات په حیث باندې خبره کوم مارت صاحب خپله په ډېرې بخښنې مارت صاحب په ډېرې بخښنې ډېر زیاته بخښنه غواړم مارت صاحب خپله د سفیر منل د رسمیت پېژندلو په معنا نه ده مارت صاحب بالکل همدا ما ویل چې سفیر پېژندل ځکه سفیر دا یو اګریمنټ وي هلته اګریمنټ په خاص تشریفاتي مسایلو کې منل کېږي معنی څه ده د هغه ولسمشر استازی دلته راغی دغه هېواد استازی دلته دغه ملت استازی سیاسي استازی راغی تا وپېژند دلته په دې هېواد کې بیرغ یا توغ یا جنډه راپوبل کېږي کله چې پر راپور راغله معنا دا تر حاکمیت خارجي او بهرني دغه حکومت تا دلته راوسته حاکمیت دوه ډوله ده یو کورنی ده بهرنی ده
په خپله په سفارت کې په جنډه سفارت پرانستل یا جنډه رپېدل معنا یې د توبه دغه سلیقې برخونه په دنیا کې وسته هند او افغانستان رسما د اوس یو بل پر رسمیت نشي ډیپلوماټیک اړیکې د سفیر تر کچه پورې لري یا له نورو هېوادو سره کېدای شي پاکستان هم دا کار وکړي قطر هم دا کار کړی یعنی دا خبر سمه ده مارت صاحب چې یعنی دا خبر سمه ده مارت صاحب چې یوازې اعلان پاتې ده چې موږ په رسمیت وپېژندو نور هر څه ترسره شوي بالکل دا وه خبره ده رسمي اعلان نه کېږي چې غیر رسمي وکړه د ویې ویل چې ما سفیر ولېږم یعنی دا هېواد مې پېژني دا دولت مې پېژني هېواد خو پېژني ملت پېژني دولت یې په رسمیت دغه اوسنی نظام یې په رسمیت وپېژني درست دا ټول کړه تقریبا څلوېښت هېواده دي چې همدا اوس او څلوېښت پنځه څلوېښت هېواده رسما ډیپلوماټیک اړیکې په مختلفه کچه لري درست یا د کنسول ناسته جنرال کنسول ناسته یا مستشار ناسته یا دفتر ناظر ده یا کمشنر ته ناسته یا وزیر مختار ناسته یا مستشار ناسته د اقل ډیپلوماټ ته ناسته دا په خپله ډیپلوماټیک اړیکه ډیره مننه مارت صاحب په خپرونه کې ستاسو له حضور څخه نړۍ منندو یم کور مو آباد چې موږ ته مو وخت راکړ اوس هم د خبرونو دوام د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د ډیلتا انټرنیشنل شرکت له اجرایوي رئیس سره د ګازو د لیږد د لاینونو د اکتشاف استخراج او غځولو په اړه خبرې ترسره کړي د اسلامي امارت مرستیال ویاند حمدالله فطرت ویلي چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمي خلیلزاد هم په دې غونډه کې حضور درلود سره له دې چې افغانستان پراخې سرچینې لري خو د تخنیکي تجهیزاتو د نشتوالي مسلکي کارکوونکو د نشتوالي او ګڼ شمېر نورو عواملو له امله نه ده توانېدلی چې له دې سرچینو په سمه توګه ګټه پورته کړي شمالي ولایتونه په هېواد کې د تیلو او ګاز له لویو سرچینو پیژندل کیږي د آمو سیند تیلو ته هم اشاره کیدلی شي د اسلامي امارت مرستیال ویان حمدالله فطرت د ریاست الوزرا د دفتر د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر او د سعودي دلتا نړیوال شرکت له رئیس شاهر التقي سره له لیدنې خبر ورکړی دی د ښاغلي فطرت پر وینا دواړو خواو د دې غونډې په لړ کې د اکتشاف استخراج او د ګازو د نل لیکې د غځولو په ګډون په مهمو مسلو خبرې وکړې په دې لیدنه کې دواړو لورو د ګازو د اکتشاف استخراج او د ګازو د نل لیکو غځولو په اړه خبرې وکړې د دغه شرکت اجرایوي رئیس د افغانستان د نفتو او ګازو په برخه کې د پانګونې لپاره لیوالتیا څرګنده کړه او ژمنه وکړه له افغان انجینرانو سره به خپلې تجربې شریکې کړي په افغانستان کې د پانګونې په موخه د سعودي عربستان د پانګوالو لیوالتیا د اهمیت وړ موضوع ده او په ځانګړې توګه د نفتو او ګازو په استخراج توزیع او د نل لیکو په غځولو کې سعودیان کافي تجربې لري استمه کېږي په دې برخه کې موثر تمام شي د محصول قبل از چیدن باید به فروش برسه یعنی مثل کاری که قنداری ها میکنه من کل افغانستان باغات میخره پیش از اینکه هنوز ثمر داده باشه به این ترتیب اگر ما مارکت منطقوی را جلب کنیم هند کشورهای عربی را ترکیه را و آسیای میانه را و پاکستان جایی که جذابیت داره البته هندوستان یا میتونه که به اصطلاح محصولات ما را به می شرایط و معیارها برای خود خریداری کنه د یادونې د افغانستان د تیلو د پام وړ زیرمې لري مګر په عمومي ډول د خامو تیلو له 1.6 تر 1.8 میلیارډ ډالرو پورې اټکل کېدای شي عزتمند لیدونکو د 8 بجو خبري ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسېده تر بیا کتو په الله پاک مو سپارم ښه شپه